د شال ټلویزیون قدرمنو لیدونکو سلامونه. پام وکړئ د دې مهال لنډو خبرونو ته. افغانۍ د نړۍ د دریو باثباته اسعارو په نوملړ کې راغلې ده. د مالی چارو په اړه ریپورت ورکوونکې ادارې بلومبرګ د پولي واحدونو نړیواله درجه خپره کړې چې پکې افغانۍ د نړۍ په دریو باثباته اسعارو کې راغلي او ښه مقام یې ګټلی دی. د یادې ادارې د معلوماتو له مخې د لبنان لیره په 2023 کال کې د نړۍ د نورو هیوادونو د اسعارو په پرتله 83 سلنه ارزښت له لاسه ورکړی او ایرانی تومان بیا د نړۍ بې ارزښته اسعار پیژندل شوي دي. همداراز ایتوپیا، نایجیریا، ارجنټاین، برازیل، روسیا، غانا، میکسیکو او ترکیه هم د هغو هیوادونو په لیست کې دي چې د ملي اسعارو په ارزښت کې د پام وړ کموالی راغلی دی. هند او ایران د چابهار بندر په اړه ناسته ترسره کړې ده. د هند او ایران بهرنیو چارو وزارتونو په 19مه مشورتي غونډه کې پر دوه اړخیزو اړیکو او د چابهار بندر کرنې، سوداګرۍ او اقتصادي برخو کې پر مشترکو همکاریو خبرې کړې دي. د هند بهرنیو چارو وزارت په یوه خبرپاڼه کې ویلي دغه غونډه کې د چابهار بندر له لارې د افغانستان د بیا رغونې او اقتصادي پرمختګ پر اهمیت ټینګار شوی دی. چابهار یو له هغو بندرونو څخه دی چې افغان سوداګر کولی شي خپل مالونه د سمندر له لارې هند او نړیوالو بازارونو ته عرضه کړي. افغانستان، هند او ایران په 2014 میلادي کال کې د اوبو له لارې د یوه نړیوال دهلیز پر جوړولو هوکړه وکړه او له هغه راهیسې د چابهار ودانیزو چارو کې چټکتیا راغلې ده. ایران یو ځل بیا افغانستان کې د اوبو راګرځولو او بندونو جوړولو په تړاو غبرګون ښودلی. د ایران بهرنیو چارو وزارت ویلي چې هیواد ایران ته د تونکو اوبو د نامناسبې راګرځونې یا د سیندونو د طبیعي مسیر د منحرف کولو په تړاو خپل اعتراض او شدید اندېښنه د افغانستان اړوندو چارواکو ته رسولې. د یاد وزارت په وینا دوی هیله درلوده چې ګاونډي هیواد به د دوو ملتونو په ګټو او مصلحتونو، نړیوالو اصولو، دوه اړخیزو تړونونو او د ښه ګاونډیتوب اصل ته په پام سره مناسبې پریکړې وکړي. ایران په داسې حال کې د اندېښنه لري چې تازه د هریرود سیند پاشدان بند کې د اوبو نیول پیل شوي او همداراز د ایران پر پوله فراه ولایت کې د بخشاباد بندکار بشپړېدو ته نږدې شوی دی. تر اوسه طالبانو د ایران بهرنیو چارو وزارت دغو څرګندونو ته غبرګون نه دی ښودلی، خو مخکې یې ویلي وو چې د 1451 هجري شمسي کال د تړون له مخې د ایران حقابې ورکولو ته ژمن دي. د وروستیو کلونو پر مهال د ایران او افغانستان ترمنځ اوبه د کړکېچ محوري موضوع وه. بلخ هوایي ډګر کې د الوتکو د لارښود دستګاه فعاله شوه. د ترانسپورت او هوایي چلن وزارت خبر ورکړی چې د یوه تخنیکي ټیم په مرسته یې د بلخ ولایت مولانا جلال الدین بلخي نړیوال هوایي ډګر کې د الوتکو د لارښود دستګاه او مخصوص څراغونه فعال کړي دي چې د الوتکو په خوندي پرواز او ناسته کې ګټور رول لري. د یادونې ده چې تیرو 3 کلونو کې د هیواد هوایي چلن سکتور کې ګڼې پروژې پلي شوي او کورنیو او بهرنیو هوایي شرکتونو ته اساسي اسانتیاوې برابرې شوي دي. ننګرهار ولایت کې د یوه پانګوال له لوري د 8 میلیونه افغانیو په پانګونې د نیمه قیمتي ډبرو د پروسس او د زینتي توکو د جوړونې کارخونه جوړه شوې ده. د یادې کارخونې مسؤلین وایي چې لسګونه کسانو ته یې د کار زمینه برابره کړې ده. په دغه کارخونه کې د کونړ او ننګرهار ولایتونو ډبرې پروسس کیږي. د ننګرهار د کرنې ریاست مسؤلین ویلي چې په دې ولایت کې د کبانو فارمونه په کلني ډول 200 میټریک ټنه غوښه تولیدوي. د کرنې رئیس محمد ولی محسن ویلي که څه هم د کبانو اوسنی تولید د ننګرهار اړتیاوې نه پوره کوي، خو هڅې یې پیل کړي چې د فارمونو په ډېرېدو سره د کبانو غوښې په تولید کې ننګرهار پر ځان بسیا کړي. ننګرهار کې دا مهال د کبانو 100 فارمونه فعال دي چې پکې شاوخوا 300 کسانو ته د کار زمینه برابره شوې ده. د سوداګرۍ خونې د معلوماتو له مخې اوس مهال هره ورځ د تورخم له لارې 10 ټنه د کبانو غوښه له پاکستان څخه هیواد ته واردېږي. له کندهاره کویټ ته 600 توتیان ولېږدول شول. د کندهار د کرنې، اوبو لګولو او مالدارۍ ریاست مسؤلین وایي د یاد ولایت له یو شخصي ژوبڼ څخه کویټ ته 600 بړ توتیان لېږدول شوي دي. یادې ادارې ویلي چې دا توتیان 15 ورځې په یاد ژوبڼ کې قرنطینو او د نسل نیونې په موخه کویټ ته استول شوي دي. د ویلو ده چې طالبانو له دویم ځلې واکمنېدو وروسته په ټول هیواد کې د مرغانو او نورو حیواناتو پر ښکار بندیز لګولی چې په تړاو یو شمېر کسان نیول شوي هم دي. کاناډا له خپلو وګړو غوښتي چې افغانستان ته له سفر کولو ډډه وکړي.
د یاد هیواد حکومت ویلي خراب امنیتي وضعیت، وسلوالې جګړې او د برمته کېدو احتمال هغه ګواښونه دي چې له کبله باید کاناډایي وګړي دغه هیواد ته لاړ نشي. د طالبانو حکومت تر اوسه د کاناډا د دغې پریکړې په اړه څه نه دي ویلي. دا په داسې حال کې ده چې تر دې وړاندې امریکا، بریتانیا، جرمني او نورو هیوادونو هم له خپلو وګړو غوښتي وو چې افغانستان ته له سفر کولو ډډه وکړي. د کورمې باړه چنار لار بیرته پرانیستل شوه. د خیبر پښتونخوا د اطلاعاتو ادارې مشاور وایي چې 3 میاشتې وروسته د امن جرګه د لارې په خلاصون بریالی او نن د موټرو کاروان ته اجازه ورکړل شوه. د ندیم اسلم چودري په وینا د 15 موټرو یو کاروان چې خوراکي توکي پکې بار دي د امنیتي ځواکونو له موټرو سره یو ځای نن سهار کورمې ته روان شو. دغه لاره 3 میاشتې وړاندې وروسته له هغې وتړل شوه چې په سیمه کې د شیعه او سني مسلمانانو ترمنځ خطې رامنځته شولې. مایک جانسن یو ځل بیا د استازو جرګې مشر وټاکل شو. د امریکا جمهوریت پال ګوند مهم غړی مایک جانسن یو ځل بیا توانېدلی چې د 213 رایو په ګټلو سره د استازو جرګې مشري وګټي. د رویټرز خبري اجانس ته راپور له مخې د جانسن 2 نورو مخالفو جمهوریت پالو په وروستیو کې خپله پریکړه بدله کړه او نوموړي ته یې رایه وکاروله. جمهوریت پال ګوند د استازو جرګه کې 219 او ډیموکراتان بیا 215 څوکۍ لري. پولینډ د اروپایي اتحادیې مشري پر غاړه واخیسته. پولینډ د امنیت اروپا تر شعار لاندې د 6 میاشتو لپاره د اروپایي اتحادیې شورا مشري پر غاړه واخیسته. دا د پولینډ په تاریخ کې دویم ځل دی چې د یادې اتحادیې مشري کوي. د معلوماتو له مخې دا څوکۍ په هرو 6 میاشتو کې د اروپایي اتحادیې د 20 غړو هیوادونو ترمنځ یو ته سپارل کیږي او د رهبرۍ هیواد دنده لري چې د اروپایي اتحادیې د نورو بنسټونو سره په خبرو اترو کې د ټولو غړو هیوادونو استازیتوب وکړي. تر دې وړاندې هنګري د ډسمبر په میاشت کې خپله جنجالي دوره پای ته ورسوله. سوریې ته د لبناني وګړو پر تګ راتګ محدودیتونه لګول شوي. رویټرز خبري اجانس په لبنان کې د ځینو سرچینو په حواله راپور ورکړی چې سوریې دغه هیواد ته د لبناني وګړو پر داخلېدو تازه محدودیتونه لګولي دي. لبناني سرچینو یاد اژانس ته ویلي چې دغه محدودیتونه وروسته له هغې لګول شوي چې د دواړو هیوادونو ترمنځ په وروستیو کې سرحدي شخړه رامنځته شوې. د یادونې وړ ده چې لبناني اتباعو مخکې اجازه درلوده چې یوازې د خپلو پاسپورټونو یا شناختي کارډونو په کارولو سره له ویزې پرته سوریې ته داخل شي. غزه کې له تیرو 2 ورځو راهیسې 140 فلسطینیان وژل شوي دي. د ځایي ژغورونکو ادارو د معلوماتو له مخې د اسرائیل د هوایي بریدونو په پایله کې په تیرو 2 ورځو کې یوازې د غزې دننه لږ تر لږه 140 کسان وژل شوي دي چې یوازې 60 کسان د جمعې او 20 نور کسان بیا د پنجشنبې په ورځ وژل شوي دي. د ټولیزو شمیرو له مخې د 2023 کال د اکتوبر په 9 د جګړې له پیله د وژل شویو فلسطینیانو شمیر 45,650 ته رسېدلی او 108,503 نور ټپیان شوي دي. د نړیوالو بنسټونو د راپورونو له مخې په غزه کې د جګړې 70 سلنه قربانیان میرمنې او ماشومان دي. قزاقستان کې د خرابې هوا له امله 95 موټرونو ډلهییز ټکر کړی. د راپورونو له مخې د قزاقستان پلازمینې استانې ته په غځېدلې لویه لار د اکمولا په سیمه کې د خرابې هوا له امله 95 موټرو ډلهییز ټکر کړی چې له امله 12 کسان ټپیان شوي دي. د چارواکو په وینا یادې پیښې ټول ټپیان روغتون ته وړل شوي او د لارې د پاکولو لپاره عملیات روان دي. خو اوس مهال دغه لاره په موقت ډول د هر ډول موټرو د تګ راتګ لپاره تړل شوې ده. تونس کې د کډوالو د 2 کښتیو ډوبېدو له امله 20 کسان مړه شوي دي. د رویټرز خبري اجانس ته راپور له مخې د افریقایي هیوادونو د کډوالو 2 کښتۍ د تونس په سواحلو کې ډوبې شوي چې له امله یې د ښځو او ماشومانو په ګډون 40 کسان مړه او 3 نور ژغورل شوي دي. د راپور له مخې 15 ټپیان د طبي مرستو لپاره روغتون ته لیږدول شوي خو نور بیا د ساحلي ساتونکو چارواکو له ځان سره بیولي دي. تېره میاشت هم د تونس ساحلي ساتونکو چارواکو په 2 جلا پیښو کې 13 کډوالو مړي موندلي وو. د شال ټلویزیون قدرمندو لیدونکو دا د دې مهال لنډ خبرونه. تر بیا ښې چارې.